ملګرو سلامونه، نیکی هیلی می ومنئ. محمد زاده چې ما د فیسبوک د لارې غایبانه طور تیر کال یو نیم راسې پیژنده، او زما زړه هم نه غوښته چې په دې موضوع خبرې وکمه. وجه دا ده چې بس په دې معاشره کې په دې ټولنه کې غږ پورته کول هم ځان له مرګ ته غږ کول دي که نه. مونږ ټول په دې خبره پوهېږو، زه لږ تکلیف او بیمار هم ومه، خو بیا هغه ضمیر اجازت را نه کړ نو مجبوره شومه چې خپل احتجاج ریکارډ کړم. ډېر زیات یو د تېر یو نیم کال کې چې ما ځینې ملګري چې ما ډېر د نږدې نه پېژندلي دي، اچھا چې انتهایي په لوس او انتهایي د زړه د اخلاص نه ظلم دپاره خلاف آواز اوچته او د خلکو دپاره چا غږ پورته کوو، نو هغه محمد زاده روپایي کې یو، ځکه چې درګۍ هسپتال کې کوم ډاکټر واقع شوی وه ای زنانه باره کې منفي کمنټس پاس کړي، نو هغه سلسله کې زما سره رابطه کړې وه چې ته دا ویډیو شیر کړې. بیا ما د خپل وس مطابق چای وانې څه خبره مبره م وکړه، خو بهرحال لکه د دې نه معلومېده چې هغه څومره لوی اخلاص او لکه دې معمولي معمولي خبرو ته خو د خلکو خیال هم نه یي. مونږ خو ډېر بې حصه او بې غیرته، ډېر ګټي او ډېر پزوله او ډېر لکه هغه تھرډ کلاس مخلوق یي. مونږ خو اوس د اشرف المخلوقات د سطحې نه ډېر زیات لاندې پرېوتي یو، یعنی خلق د مرغو خیال ساتي، خلق د زناورو خیال ساتي، خلق ماران لړمانان بچ کولو لپاره تحریکونه چلی، ډونیشنز کوي، تنظیمونه جوړ دي، ساروی بچ کوي. او زم په وطن کې بس لکه انسانان او بیا په انسانانو کې ځوان انسانان چې هغه ټولنې ته ګټه رسولی شي، بیا هغه ځوان انسانان چې خواري پی شوي، بیا هغه ځوان انسانان چې هغه سیاسي مبارزین وي. یعنی دغه محمد زاده رو تعلق د پاکستان تحریک انصاف سره او یا د بل سره او یا د بل جماعت سره و، خو لکه دغه مبارزین خلک دی که نه، دومره په حق وینا کول، دومره ستره وینا کول، دومره په جار وینا کول، دا دا د هر مور راوړي دا لکه دا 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 وس نه یو، هره خوټه دا کار نشي کولی. خو دا یو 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 لوی ذهني استعداد غواړي او دا سرخندنه هم غواړي. او په دې سماج کې په دې ټولنه کې خو بنده ویني چې لکه زه د یو مرګ سره مخامخ کېږم، زه د یو روزګار د مسلې سره مخامخ کېږم، زه د ستړي سره مخامخ کېږم، زه د بیزتو سره مخامخ کېږم، دلته د منشیات پروش خلاف دلته. او چې تاسو دغه ټایم لاین وګورئ، زه پی داسې نی ګینټه یو نیمه دغه په ټایم لاین کې ښکته لاړم. ماته خو دغه ذاتی هغه ډاکټر والا واقعیه چې زنانه باره کې هغه بدې خبرې کړې وې چې دا ماشوم تي راوباسه او دا وکړه او دا وکړه، هغه واقعیات سره هسې موږ چیټ کې کله کله ګپ لګېدو. خو چې زه دغه په ټایم لاین باندې لاړم نو مکمه د احساس وشو چې لکه هر ظلم، لکه یوازې دا نه چې منشیات او یوازې دا نه چې آیس او دا او دا، یعنې چې کومه معامله راغلې نو هغه ګوره دغه انسانیت دپاره غږ پورته کړی دی. دلته چې څوک د ظلم خلاف غږ پورته کوي، هغه اول د ظلم ښکار کېږي. قسم په خدای چې دلته د ظلم خلاف آواز پورته کول خپل مور او پلار له جړا کتل دي، او ژوند هر چاته ګران دی. ټول خلک به نه څوک د وطن په ښځه رالګي، نه څوک د بس هر سړی وایي چې زه ځان له موړ وې سار مې بس پنځه په ځای مې لس وګټلې، حرام مې وکړې، حلال مې وکړې. خو دغه یو څو انسانان دي، دغه یو څو بادر انسانان دي چې په د هر څه نه تېر شي، د خپلې غریبۍ، د خپل روزګار نه تېرېږي، د خپل وخت نه تېرېږي. دا هر خوړه دا هر د هر بچی دا دا د الله تعالی غ صلاحیت نه ورکړې. کني خسړی ویني ټول دنیا په دنیا کې په زرو کې 999 کسان چې دي کنه غم د دې لپاره لګیا دي چې بس کله چا سر می وخوړو، کچا د چا سر وخوړو، هر څه چې وشو کما دوه پردي دوه می خپلې کېږي، نو چې 2000 می پردي حرام را واغسته. خو دغه یو څو د ژوندۍ ضمیر خواندانی په ټولنو کې چې غرا پاسي، د چا په مرګ باندې، د چا په بې انصافۍ باندې، په منشیاتو باندې، یعنی په یو موضوع باندې غږ پورته کی. او دا ټولنه اوس بنده ایران چې خدای پاک په دې کې سړی کار کوي، اوس بل او سلام ورکو چې فرض کړه زه کار کوو 10 کاله او 20 کاله، نو بیا هم سړی مایوسه شي چې خدای پاک کار وم کو زمونږ به یو 15 نسلونه یو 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 200 پیړۍ به مونږ کار هم وکړو. خو لکه بیا هم د دې نه مونږ ته سجو کله سړی و جیاره سه جوړېدو حالات یې نه دي، لکه سره زناورو معاشره ده که نه. لکه زه تاسو ته یقین وکړئ، زه ایران چې زه آنلاین کې سټډي میسټډیز ګورم چې یاره دا نور قامونه څه کوي، دا مونږ څه کوو، مړه دا مونږ خو د انسانیت نه پرېوتې. خلک یقین وکړه د مرغو د بچ کولو دپاره، ته اوس په دغه سوشل میډیا باندې تصویران چې شیر کړي د انګریزان د ګروپونو ته، تاسو لاړ شئ هلته د زناور د لالول دا تصویران چې مونږ ټیک ګڼو، بهرحال عقیدې خپل ځای حساب سره. خو لکه هغې وایي چې لکه دا تاسو څه کوئ چې لکه دا زناور دومره په بېرحمۍ سه حلالوئ، او بیا مونږ یو چې
انسانان مړه لکه د ساروو نه مړه لکه د لرې سوپرې د انسانانو بهر راوتي سرونه د انسانانو کټ شوي پراته وي مړه لکه موږ چې هغه هر حرامیتوب چې هغه به موږ کې نو سوشل سیکورټي زمونږ په وایي وسله ده هر دویم کسر ټوپک دی په هر دویم بوټي نه یېرېږي که د شپې زه یېرېږي بچ دا هر شی به ته سورې سورې کېږي نو دا مطلب هغه دا یو ډېر زیات خدای دې جنتونه نصیب کړي خو لکه زمونږ بس دا قامي رویه ده لکه کولی هم دې نه زیات څه نه شو لکه موږ څه کولی شو یار لکه هغه کول غوښتنو هغه څه وکړو لکه بس هېڅ هم نه هغه پیلم روان یي چې کوم هغه کوم خلک چې څه کولی شو کوم خلک چې مطلب د خپل ژوند او د خپلو بچو دپاره پراخه رزق په شرابو کې ګوري په پوډرو کې ګوري په چرسو کې ګوري په اپیمو کې ګوري هغه پاتې دي هغه نه نوم دي د هغې بچي به مه پاتې دي د هغې ګاډي د هغې منګلۍ د هغې روزګارونه د هغې عزتونه د هغې هغه ټول شی د هغې هغه لوی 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 حجرې هغه هر څه به ابادي مطلب هغه خو که نه وي نو د هغې څوک چې موجود نه دی نو هغه به د محمد زاده ورور هغه وجود چې دی هغه به سبا خاورو کې خښ شي بس هغه لږه روح لاړ لکه ختم شو خبره او څوک خوار وزار پاتې کېږي د هغه مور او پلار او که ښځه او بچي د هغه به خوار وزار پاتې کېږي چا چې هغه روزګار کوو نو دغه مبارزه که لس کال نور هم کړي وي والله چې سیتي نه شي جوړولی ځکه هلته ټول خلک لکه مونږ به عزتي قوم سه بیهیو کوو نه زمونږ کلکټیو سه ایفرټس نه وي بس یو کس را پاسي چېرته هغه غریب خپله سلوړه جوړه کوي او یو بادرې سره خپله خبره کوي تاسو دغه به ټایم لاین باندې لاړ شي زه په یو ګنټه وګرځېدم نو داسې یعنی ماینر غوندې او مسله هغه نه ده پاتې شوي چې هغه په هغه باندې غږ نه دی پورته کړی څوک په دې دور کې خدای والی چې لکه د خپل روزګار سره پلت ووي بیا د روزګار په ګولۍ وله خپل وخت او بیا خپل وخت په ګولۍ وله خپل ژوند لږ څه ښه پوهېږي چې یو سړی بیا یو سړی خو لکه کاشس نه وي که نه چې لکه پوهي نه وي چې دا زه څوک وم لیونۍ مزغو کې ډس وي ځان نه چګوی را جوړ کړی او انقلابي د ځان را جوړ کړی خو یو سړی خو دومره پوهي هغه دومره حساس وي چې هغه ته تریټس وي عملنه او هغه په فیسبوک باندې شیر کوي چې ما ته تریټس دي هغه په خپلو تقریرونو کې وایي چې ما ته تریټس دي نو دا واقعي چې د ډېرې نرې مور زوی او د نرې خوټې نه پیدا لکه مطلب دا رہے چې دا یو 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 داسې جرأت په پښتنو کې ډېر کم خلک مونږ په شان بېغیرت مخلوق اړول شته نه دا ډېر کم خلک داسې پیدا کېږي چې هغه ته پته وي چې ما ته که پته ولګېده چې ما څوک وجنی والله چې زه په ژبه باندې تالې ولګوم او داسې تالې به ورته ولګوم چې چابیانې بیا کوی ته ګزار کړم زه دا ژبه به د ځانه کړې ما ته خپل ژوند خوږ دی لکه دا دا او دا درته زه قسم په قرآن ویم چې داسې نران خلک ډېر کم پیدا کېږي په ځان یې راوړي دا د خولې خبرې خو لکه هر سړی پتن لګي سلطان ټیپو دی او که غزنوي دی آسمان دی خو لکه چې چا ته پته کله ولګي که نه چې آی ایم ان ډینجر مای لایف از ان ډینجر زما ژوند په خطر کې دی قسم په خدای چې د چېرته د مور راوړی زوی چېرته په حق نوم د خدای داسې په تله د چې چې چنګیز خان بس د چنګیز خان روح پکې ورننوتی نو هغه چېرته بادر او نر سړی وي چې هغه بیا دا وایي چې یاره ټیک دی بزا او ما ته خطر هم دی خو زه وردانګم نو دغه دومره آیډیالیسټیک دومره د خپل آیډیال سره د خپل هغه درشونو سره څوک هم دومره وفادار نه پاتې کېږي نو بس الله دې رحم وکړي او الله دې خاورو سره وبخښي مور پلار ته زمونږ بس هر دلته خو چې د کار سړی مري او که ضایع کېږي مونږ به همدغه وایو چې بس خدای دې وبخښي او روح خاد او ګوره نور او مور پلار ته صبر او پسماندگان او الله اوچت کې خدای موږ خو بس لکه بیا به دا لو به حساب کتاب ما په خبرې نه کول غوښتل خو هر حال لکه بیا بچا غا چیټ ما ځان سره وکړو غب شو دا غا خبرې هغه مخصوص واقع کې زمانه سپورټ غوښتل سپورټ ما څه کولای شو زه به څه کولای شم ما دې چې کتاب دا ویډیو شیر کړم دا ولکه ډیرو ما بیا شیر کړه ما بیا هغه چیټ کې ما وکړه ډېر څه شپږتوې میاشتې وړاندې خبره ده داسې دا اوړی نه وشو شوې نو هغه وخت کې ما شریک کړی بیا ما لکه خبره هم وکړه نو بهرحال لاس خو او بله دا ده چې اوس یو کیس سټډي سړی په احتجاج وکړي ټرینډ هم وکړي دا وکړي دا وکړي څه منطقي انجام ته ورسي څه نتیجې راوځي که نه نو دلته به نصیبي داره چې دې ښځونه اوس به ټرینډ هم وچلو دا به هم وکړو دا هم وکړو هغلته ماشوم سره زیاتی وشو هغلته زنانه سره زیاتی وشو هلته ریپ وشو دلته قتل وشو دلته غلا وشو دلته سړي انساني توهین وشو تکریم بېځای شو چا سره څه وشو چا سره څه وشو هغې باندې به مونږ ټرینډ هم لکو خو لکه چېرته یو شیز سړی راوالي او ټرینډ پرې جوړ شو هغه سه اگزامپل سیټ کې د ریاست او د معاشره مونږ په خپله ماول مونږ ځان ته
و چیر موږ سه سټنډرډ سیټ کله شو په کاټ چې موږ پتیرا ویا تیا کال کې سل کال کې 1500 او 15000 کال تاریخونه دي زمونږه الانګه دال 15000 او 10000 تاریخونه شادوګانوم دي د ګډړانوم دي کوم چرته یو اگزامپل په د ژوند په یو ډګر کې سیټ کړی ون بیا موږ له احتجاج مزره کول چې زدا خو اخیری و او که اخیری نه و نو د دې سره بل کس اثر وشي څه شی به کم شي نه اوس کسوک نشته نو هغه د منشیاتو خلاف اواز اچتولو والا نشته نو نور منشیات به یې منشیات پلورلو والا به یې د هغې مافیا به یې د هغې سرغنی به یې د هغې ټرانسپورټیشن والا به یې او دا به یې ها زه تاسو ته یم که تاسو ځان مړم کو که نه راځئ ټول به خدای مکه موږ ټول په دغه لار به ځو خو لکه منشیات به د یوې نه بلې ته سیوای د بلې نه بل څه خبره نه ده چې سړی ته په قلاره کښېني او لکه خپل ژوند وکړي یاره بس لکه ځان لدی امس کې بس پکولی ول یا دا خو ځنګل دی چې لکه سه اگزامپل ته نه سیټ کېږي او سړی وایي یو کار کوم خو لکه د کیسټڈی په طور کوم یو کاز دی زما نوبل کاز دی نوبل ډیډ دی هر څه چې دی زما یو مقصد دی عظیم مقصد دی خو چې لکه سچې جوړېږي خو زه یې نه یم چې یاره هغه بل د سواری خلاف لګیا او په اولیا او کال نه سې ته جوړ نه کړه هغه بل په ښځو تشدد خلاف لګیا دی سل کال اوس چې ته جوړ نه کړه هغه بل د جنګ خلاف لګیا دی چا څه غېڼ ونه نیو نو لکه زه به د منشیات ونه څه جوړ کړم نو کله سړی یې نه چې یاره بل ته څه جوړ کړو چې بل ته څه جوړ کړو وسه به دې وکړي که نه نو بس الله هم خله را یاره خدای جنونه مه کوه خدای د هغه روزي کړي خو لکه موږ زه سپا خبره ته کوم څه رڼا نه یم لکه موږ سه اگزامپل مخکې بل د ژوند په بل ډګر کې نه یو چې د یو شیز خلاف راوځو که موږ د بې انصافۍ خبره کوو قلا چې موږ نه یو که نه سپا خبره چې موږ نه یو یاره لکه نه یو موږ سه رڼا نه یو موږ ته څه هغه لیډنګ بای اگزامپل څه شی نشته چې لکه مثال عبرت دي چې زمونږ دپاره چې پلاني داسې وکړو نو بس هغه ولاړو هغه ځای ته ورسېدو پلاني قام داسې وکړو داسې ځای ته ورسېدو پلاني خیل داسې وکړو پلاني جبې والا دې شی او کوم سره جوړ جوړ موږ خو لکه څه داسې کړي نه دي زمونږ ګیر چاپېر خو موږ ته غوسه نه ښکاري نه که چا کړي دي هغه موږ داړلی هم دی او موږ د سپو په شان بیا پسې ټول غپېږو اول زه پسې راپسې ټول تاسو په دې قام کې چې ته مسلح کس را پیدا شوی دی دغسې هم زاده غوندې دا او دا واړه واړه کردارونه ټولنې جوړي دا داسې غړ غړ ډیډران دا چې د چګویرا یو کلایمکس ته خبرې رسی چې چګویرا او پلانې او پلانې دا کله موضوع تنگ دلې خو دا کارونه دا بنیادی امداد د په دې کمیونټي سطح باندې دا لیډرشپ کې دا واړه واړه خلک چې کوم دي نو دا په دې کمیونټي سطح باندې دا کارونه کوي او دا ټولنې جوړوي نو موږ په معاشره کې ته هیڅ کردار نه نشته په خبره چې سړی خپل مزدوري کوي بای دوه لالې ګټلی شي چې پنځه شپږ بس آرام خپل بچي خو خوشحاله یې لکه خپل ژوند خپل کپڑے اغوندي او بس لکه دا سړی به ځان ملنګ جوړ کړی او لکه په څلوېښت کال او اتیا کال مجاهده او مبارزه او لکه دا اوس ټول لفظونه دي چې په دې ماشي هیڅ پروټ یې نشته هیڅ لکه په دې په دې خاورې په ټیکسچر کې دې خاورې په کیمستري کې داسې څه مسله شته چې دا شیزونه اړو خاصر نه کوي بهرحال او الله تاسو الله دې موزا صاحب وخي زما هغه سره یو ډېر ښه یادونه غایبانه غوندې تعلق و زما زه خپله باندې بیمارم یم او خپل می وتی ور ډیر زیات تکلیف کیوم نو ما دا زم بیا زم ما لکه منسیبی دار چې ما وکړه دا غا چیټ می ځان سره وکړه هغه ټریک ریکارډ نو بسړې لو نور ما احساس چې خدای پاک انکه مونږ ولې ګل سبل مشافه ملاقات هم نو فون باندې مزه خبرې نه شي بس هغه ایس میسج او یو بل سره چیټ نو دا یو احساسي دا درشونه چې کوم دي دا ایډیل چې کوم دي دا ژوند سم ماته بے معنی ښکاری الله دې رحم وکړي مس ټول الله دې رحمت نه منم مایوس کی خو بهر حال ټول د خدای لکه وسرا کې چې خو کار وکړ شو هغه ډېر نوبل کاز خدای دې خپل سبل وسیله خدای پیدا کړي دا غا نوبل کاز چې کوم دی هغه منشیاتو خلاف جګړه کاغه خدای د خپل وسه د غیبونه په طریقه باندې هغه سس تنظیم کوي دغه مسله د منځ کې دا هم دغه هغه روح ته او د هغه هغه وجود ته او د هغه هغه مستقل وجود ته به یا د هغه کاس چې مطلب یو سر ته ورسېد هغه هغه بچیان به یا مور پلار به یو پخر کولی زمونږ زوی د دې لارې قرباني او د هغې نه څه جوړ شو مګر تاسو په دې سیمه کې نه چې دغه بوتې او برامتې او غلاګانې او دا یو لوی چکر دی البته شکلونه یې بدلیږي لږ هغه بس داسې وایي چې ډیجیټلایز کېږي نو الله دې خاورو سره وبخي ډېره زیاته مننه ستاسو د ټولو کور ودان.